بازرای شي وي وي يره وي سجرت خلق عقيدي بيجني الله اكبر خلق عقيدي بيجني راشه ما سره چیز دي وګرځم په خلقو باندې چې خلق عقيدي بيجني کنه بيجني تلرشه په پاکستان کې تلرشه افغانستان کې وګوره تلرشه د خو شامل کونو کې درګونه او دربارونه وګوره تل تلرشه د خلقو عقيدي او حالات وي نه بیا ما ته خبر وکا چې خلق عقيدي بيجني کنه بيجني او دمو چې پښتانه سپای دی دینه دا چې ویلي چې پښتانه دینه سپای دی هکې دیسې له وې چې دی یو قوم په نسبت پښتون له گزاره کې دا بجوده مسلې خو دیسې باندې چې پښتانه موحدین دي ټول او ټول یک یوازې د الله بندګي کې د الله سره شرک نه کوي دا خبرې باندې کې هم په دې زمنګ په دې پښتونخوا کې هم په دې افغانستان کې تاسو درګونو دربارونه چې خلکو د سجدې لګي اوس وتم خلک ورماتي څوک تی بچی واړي څوک تی رزق واړي څوک تی راحت او سکون واړي څوک تی روغ صحت واړي څوک مالګي سټي څوک قبرونه سټي څوک د باباګانو په نوم نظرانه او منښتې کوي تعویزونه عام دي کوډي منتري عام دي څنګه سره دا خبره کوي چې موږ عقیده پیژنو ټول چا ویلي چې ټول عقیده موږ پیژنو د مرګ پورې به د توحید مسله بیانېږي که څوک به خفه کېږي خفه دي شي او که د چا زړه چوي ودي چوي خو موږ به انشاءالله چې څو پورې په دې بدن کې د وینه کته بره کېږي که نه نو د الله د یوازې بندګۍ کولو اواز به همیشه اوچته وو بیذالله دا زموږ دین دی دام عقیده ده دام منهج ده او دام بنیاد ده ماشوم چی پیدا شي اگر که دی باره که حدیثونه ضعیف تی او باز علماء سنس سیکی چی ماشوم پیدا شي نو پا غوک که باوت آزان که ده اقامت اگر حدیث خو بلکو ضعیف تی ده اقامت حدیث اگر بلکو ضعیف تی خود آزان ده که خبره کن ماشوم تا آزانو که غوکی اذان کسی دی الله اکبر لا اله الا الله نشتی دی عبادت اقدار مگر یو الله مکتب دی توحید مسئله دی جنسه شو شورو شو حدیث کی در ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویچره چا اخیری خبر دی دنیا نا لا اله الا الله دی بچر تزی جنت تبزی مطلب دا شو دا مور دا غیگی نوالا دا اخیری ساوتو پوری با توحید بیانی دا آنگا مور دا غیگی نوالا او د ساوتو پوری قبر تطلو پوری د توحید خبری بکی او پا دی قبر کی بندر تبوسم د توحید کی مر رب و کرب دی سوک تی دا مسئلہ توحید نرہ دا مسئلہ دا عقیدی نرہ کنا رسا مسئلہ دا عقیدی مسئلہ مر رب و کرب قبر کی دنم دی توحید تبوس کی سنگی اسرلوی چیز توحید نتنگ شرم و اذا ذکر اللہ وحده اشمعزت قلوب الذین لا يؤمنون بالآخرہ الله وکړه چې د الله د توحید تذکر وشي د دې آخرتنه منکر خلک چې دي د دوی له زړونه بد بد شي نن سبا چې د توحید تذکره کې دا چې توحید پکې نشته د دوی زړونه بد بد شي دا خو بیا یې دا خبره شروع کړه او بیا یې دا مسله راواغسته.